خراب پلی اچھا روک لے لینا خراب روک لے بچتا سی بیلا بس شبس کے لوڑا مزدی دارا بیلی بابا مزدی دارا بیلی بابا مزدی دارا بیلی بدا ہوئی رشتا بس طرح پسی کیا سنیا شروع لہوئی سی بیلی بھوم بھومی نو اوایش بی په تله او په تله واځه یا په یاره بی په غلیا تله اې اوس چې هغه لا و هغه چې هغه ورسې دي اوس هغه موږ دغه دمنه هو خوې نشته دا دیوله ویډیو کونه کتلې چې ولا دې جان دیوله دې خځه پر اقوس کې راغین دې کې راځه کوسیه